زمارونو ظلم به بالکل نه کوه. پلار په زوی، رور په رور، ګاونډي په ګاونډي، خاون په ښځه، ښځه په خاون، انګور په خواښې، خواښې په انګور، زیاتې به نه کوي. نن سبا چې د چا وس رسي که ګاونډي په ګاونډي د ظلم سره کوي، چې وس یې بر شو خواښې په انګور، انګور خواښې. ډېر مسایل راځي بیا. انګور د ځانه بدماشه جوړه کړي او په خواښې ظلم کوي. خواښې غریبه بوډۍ بې محتاجه یې ورته که نه، دا د ځانه بدماشه جوړه کړي او ظالمه جوړه کړي چې دا خو زما لاسته ناسته ده. ته چې د چا ښځې او د چا د وجې نه مزې کې، هغه د چا نه پیدا دی؟ ظالمې ظلم ولې کې؟ او زوی ورته لمسۍ، خاون لمسۍ، د خواښې غریبه د بوډۍ ده، د خولې نه چې د یو پوټې غوندې خبره وځي، نو دا ظالمه ورته خاون لمسۍ. او کله داسې ظالمان مې لیدلي چې خپله بوډۍ مور یې موالې ده او خپل بوډا پلار یې موالې ده. دا ظلم یوازې دا نه دی چې ټوپک سړی راولي او بل پې ولي، دا ظلم خو بلا مرتبې دي. نو دا که انګور خاون لمسۍ مور ته او د یوې نه ورته سل جوړی او یا خواښې کنځي، دا انګور هم ظالمه ده. دا چې کله بوډۍ شي همدغه چل به ورسره کېږي. دې وخت کې خو ته د ځوانۍ په جوش کې، دې وخت یو خاوند په تا مهربان دی نو په ځان نه پوهېږي، الله به درنه دا بدل اخلي. پرېږدلې چېرته بیا یاد وساتئ زما وروڼو چې کم هلک په هلکانۍ او په ځوانۍ کې کم ظلمونه کړي دي، یا کمې پیغلې چې په خپله ځوانۍ کې څومره ظلمونه کړي دي، که دا هلک بوډا شو، دا پیغله بوډۍ شوه، هغه چل به ده سره په بوډاوالي کې کېږي. بعضې خواښې هم په انګور ظلم کوي، بعضې موږ ته راځي د جینۍ بچي نه کېږي، نو د بچي خو د خدای په لاس کې دي. نو دا خواښې وله پرې غرونه وایي تا بچي راونړله او تا داسې او ته دا نه بچي د دې اختیار کې چې راونړله او ته جینکۍ راوړې ولا کان نه راوړې، نو د چا خواښې چې د ما د جینکۍ پیدا شي. دا خواښې ظلمونه کوي او زوی ته وایي چا به بله ښځه دله کو، نو په خوشحالۍ وکړه که نه. که بچي دې خوښي او نسان وسي دې خوښي نو دویم واده څه منع نه دی، ګناه نه ده، او په طریقه وکړه که نه. پرې غرونه ولې کوې؟ دارنګې خان په خپل نوکر او افسر په خپل لاندې کلاس 4 ظلم او زیاتې، نو دا ګناه ده، دا ناروا دی، دا حرام دی. ظلم به بالکل نه کوئ. د ظالم سره الله مدد نه کوي او د مظلوم ډېر زر رب العالمین مدد کوي، ډېر زر. یو سوداګرو پخوا خو د شړ علاقې به وي او پیاده مزلې به وي او د څاروو، نو دې په لاره یو علاقې ته تلل، تجارت سامان هم ورسره و، نه او په قافلو کې خلک تل د قافلې سره ځان ملګري کوو. نو یو سړی وله راغی کومه علاقه کم خوا ځې؟ وی پلانکۍ ته. یاره وایي ما ځان سره بوځه کرۍ به درکړم، او دواړه به سره ملګري م یو، لارم ما ته معلومه ده. د پې داسې د عاجز مسکین ګمان وکړه د سوداګر هم وایي چې دا خو کرۍ به هم ترې والم او د لارې ملګري به مې هم شي، او ځو به. اوس هم داسې بعضې خلک کوي، په کرۍ په معنه باندې موټر ته وخېږي او چې شړې ته یې بوځي نو ډرایور هم مړ کړي، موټر هم ترې وتښتي. د دې سړي دا نیت و، ورسره سور شو کرۍ به درکړه موضوع به چې روان شو یو دوه لارې وې. نو دا هلک دې سوداګر ته وایي چې په دې لار لاړ شه، او ته وایي دا ما ته نه معلومه، زه خو همیشه په دې لاره ځم. وایي دا بله ما ته معلومه ده، دا لنډم ده او په دې ستا د څاروي ګیام شته او سور هم دی، په دې به لاړ شو. سوداګر وایي چې دا بس ټیک ته روان شو، تلل په هغه لاره باندې تلل، هغه په یو ناګهاني خطرناک ځنګل ختمه شو. لکه دا دې په کومه راوستم، بس هغه سړي ټوپ کړې ده څاروي نه، د اس نه، او چاړه ورسره وه، هغه یې راوویسته او دې سوداګر مټ نه ونیو، لاندې راوغورځول، پرېږدم دې چېرته. سوداګر وایي چې دا خو زه په جنجال وړېدم، دا خو په ډاکو وړېدم. هلکه بس داسې کار دی چې څه غواړې ما سره کومې پیسې دي هم واله، او چې کوم د تجارت سامان دی هغه هم واله، او ما ته غږ مه کوه ما پرېږده. نه ویل اول به تا وجنم، دا چې تا پرېږدم خو ته حل وې، لومبې به تا وجنم او د هغې نه پس به سامان نه نهالم. بس سوداګر خو پوه شو چې دا خو زما مرګ راغی، نو ډاکو ته وایي ښه داسې وکړه ما پرېږده چې یو 2 رکعته لمونځ وکړم، چې مې وجنې چې اخر کې خو یو 2 رکعته لمونځ وکړم که نه. هغه وایي زه وکړه وي دا مخامخ کپري نه د خلکو، دا مې ټول وجلې دي، دا ډوکي نه، دا مې او دوی مونځونه کړي دي، ما نه دي مانځه دوی نه دي خلاص کړی. ځکه ته مونځ کوې او ستا یو اخري هغه ارمان دي پوره به چې خو مونځ دې ما نه نشي بچ کولی. دې غریب مانځه ته ودرېده. انسان وس خو همدغه دی چې بیمار شي یا ګیر شي نو الله ته به چغوه، بل خو زمونږ څوک نشته، که زمونږ دی خو زمونږ رب دی که الله دی. د غریب چې مونځ شروع کړه سورت فاتحه ووایي او سورت وایي تیر شو، یو آیات ولا خوله له راغی امن یجیب المضطر اذا دعاه،
چې یو سړی محتاج وي او الله ته چغه وي څوک دي بې د الله نه چې بچ به کي بې د الله نه څوک نشي بچ کول دا آیت د خولې نه ووته او ناګنه ټک ټک ټکار شروع دي مونځ کوي او ټکارو سره ناګنه یو شرق شو چې راوګرځېده نو یو شهسوار په اسمان سورو نیزه ورسره وه او بس نیغ راغی د اس نه راکوشو او دغه ډاکو یې په نیزه باندې ښه مضبوط او چې د نیزې نه سینګ وغورځاو نو اور پې بل شو په دې ډاکو باندې وسودې مړم شو سودې د سوداګر زر هغه سړي ته ور مخکې شو خدای د سره خو کته څوک یې زه خو دې دغه نه بچ کړم ډاکو ظالم خو زه وجلم د دنیا نور هم وجلی دي زه خو دې دغه نه بچ کړم وایي زه دې آیت امن یجیب المضطر غلام یم چې زه په اووم اسمان کې وم چې تا خدای ته چغه ووالې نو الله وایي زه اسمان فرشته یم الله وایي څوک به د مدد له لاړ شي نو ما دله ځان راورسوم نو ګوره چې ظلم به نه کې مظلوم د خولې نه چې وخته غرق به په همسایه به ظلم نه کې په نوکر به ظلم نه کې په زمیندار به ظلم نه کې زمیندار به په نیک هم ظلم نه کوي چې هر څه ته کور ته وړي او دا نوکر او همسایه به په هغه مالک هم ظلم نه کوي دواړه طرف ته به ظلم نه کوي خواښې به په انګور ظلم نه کوي د انګور غریبه محتاجه د لاس په خدای ته اوچت کي ظالمي غرقه به شي او دا انګور به په خواښې هم ظلم نه کوي دا خواښې خو بوډۍ د محتاجه د خدای ته به لاس اوچت کي تباه به شي ګاونډي په ګاونډي مالک په خپل نوکر او مشر په خپل کشر په خپل مشر ظلمونه به نه کوي ظلم انجام تبعی دا ظالم خدای را نیسی چې را ونیسي نو بیا پرېږدي نه دیو جن ما د رسول الله مبارک دا حدیث تاسو ته وایي چې ای مسلمانه د مظلوم د خیرو نه ځان وساته د خیرو د خدای په منځ کې هېڅ قسمه پرده نشته او زر قبلېږي دعا وکړئ خدای موږ د ظلمونو نه وساتي خدای موږ ظالمان کې او موږ مظلومان کې خدای موږ ظالمان کې او موږ مظلومان کې الله موږ ظالمان کې او موږ مظلومان بعضې دوستان حج روان دي زموږ نیاز علیم روان دی خلیفه صاحب حج روان دي په غریبۍ کې زموږ د حاجي صاحب هم روان دی دا زموږ دوه کسان خو دلته ناست دي نور ملګري په دې جمع کې شته چې هغه هم روان دي د حج له دعا وکړئ چې څوک هم حج له روان دي زموږ د دې جمع ملګري ارشاد هغه هم پرون تللی دی رسېدلی بی زموږ یو بل ملګری د مصباح جي صاحب تخبه هم پرون تللی دی ما ته یو ټلیفون وکړه رسېدلی یم چې څومره ملګري حج له روان دي الله ته په خیر او په خوشحالۍ ورسوي او زموږ د دې جمع دې ملګرو ته خو دعا وکړئ یا د دې خو ډېر په غریبۍ کې زموږ د دې جومات خدمت کوي خدای پې مهربانه شو د دې ستاسو د دې جومات خدمت کوي خادم دی او غریب دی الله په مهربانه شو زموږ د حاجي صاحب چې څومره ملګري په دې جمع کې ناست دي او حج روان دي الله دې په خیر ورسوي الله په خیر ورسوي په عافیت ورسوي او الله هلته ولا د عبادتونو توفیق ورکړي چې کوم تللی دی او څوک دی او اراده لري خدای ته ولا د قبول شوي عبادتونو توفیق ورکړي الله د قبول شوي عمرو توفیق ورکړي د قبول شوي طوافونو توفیق ورکړي الله د قبول شوي منځونو درودونو ذکرونو توفیق ورکړي او ته هلته روغ صحتونه نصیب کړي او خدای ته حفاظت وکړي او ته په خیر او عافیت واپس ورسولی کړي دلته د بچو حفاظت وکړي حج چې څوک هم ځي چې دا څومره پیسې لګي د دې ولا خدای بدل ورکوي الله ته ولا دغه پیسو اجر او بدل په دنیا او په آخر کې ورکوي او زموږ یو حاجي صاحب دی هغه خدا دې د والد صاحب دپاره ځي الله دې د حج د پلار دپاره قبول کړي او الله دې د هغه پې غاړه خلاصه کړي هغه له خدای د آخرت اجرونه ورکړي او چې کوم ملګري تللی دي خدای د هغې ملته حفاظت وکړي او چې څوک روان دي ارادې لري نو خدای پاک د هغې هغه ارادو له پروردګار عملي شکل ورکړي یو دوه ملګري نورم دي هغې خو داسې منظوري نشته او اراده شته او څه محنت کوشش یې شروع کړی دی دعا کوي چې خدای هغې ته ویزې د حج ولګوي د زړه د اخلاص نه دعا کوي چې خدای ورته د حج ویزې ولګوي دلته زمونږ په دې ګاونډ کې د شیر لاله کور والا بیمار د الله دې ولا روغ صحت ورکړي او نور څه مریضان هم دي زمونږ په دې ګاونډ کې او په دې نږدې کندو کې الله ټول له شفا ورکړي خدای مریضانو له شفا ورکړي خدای قرضداران د قرض نه خلاص کړي زموږ یو بل ملګری دی جمعې منځله کله راځي دغه کارخانو مارکېټ نه مورې نه جوړه ده الله دې ولا شفا ورکړي خدای چې څومره بیماران دي شفا ورکړي خدای چې زموږ د جومات ته لرې لرې دی نه څومره خلک راځي په یو قدم اجر ورکړي د ډکو لاسونو سره واپس کړي او د دې جومات خپل مقتدیان چې کوم د دې کلي خلک راځي خدای دوی خدمت هم کوي د دې میلمنو او زموږ د دې مهروغ نه او د دې علاقو نه را روان دي په دې ګرمۍ کې الله ټولو له اجر برکت او خوشحالۍ ورکړي خدای ټول د بیت الله حج له بوتلی الله ټول د بیت الله حج له بوتلی ما زنانه دي هغې هم دعاګانې غوښتې دي خدای دعاګانې قبولې کړي خدای موږ د ذلت او رسوایۍ نه وساتي خدای زموږ حفاظت وکړي زموږ د ایمان حفاظت وکړي خدای زموږ پریشانۍ په خوشحالو بدلې کړي الله زموږ پریشانۍ په خوشحالو بدلې کړي